پا مکہ مکرمہ کی اولوی پالوان روکانہ دا غنم روکانہ وی نبی علیہ السلام تا وی تل اللہ پیغمبر وی دا پیغمبر خوری لوی طاقتی دا پیغمبر طاقت دا سلویخ تو جنتیانو برابری دا یو جنتی طاقت دا دنیا دا سلو زوانانو وی دا پیغمبر طاقت دا سمرہ جنتیانو برابری سلویخ تو دا یو جنتی طاقت دا دنیا دا سمرہ زوانانو وی دا سلو نو دا پیغمبر طاقت سمرہ شو طاقت با دوم رئینو وی یو الحمدللہ وی خانو مال پکوڑی راشا که ما رو پر زولی نو تا پیغمبر بیانے اگر پیغمبر خودی غد طاقتی اکزا دی رو پر زولم تا برشتونی پیغمبر او دا روکانا سوکو دا اغا پالوانو چی دا فارس او دا روم پوری پالوانانی جر کردیو دا اغا دا مقابلی پالوان بل سوکنو میدان کی اغا دا مقابلی لسوکم نشورات لی مضبوط مٹے او مضبوط وجود او غٹ اخپی او چی رو بوت میدان کی خلق بتی تختی دل نبی علیہ السلام مبارک تا دا ابو جہل او دا خلق جم دیو میرا دست پا کبڑی را شک دی رو پر ظلم تا با پیغمبر ہے دا پیغمبر طاقت جاتی کمی رو پر ظلم نبی حضور پاک مبارک فرمائی چی ماوی چی اللہ اس دل سا جواب ورکے کہ کبڑی و سرنکے خودی برا پولو ٹوکی کجی دا پیغمبر ندی تا کبڑی و سرکے نو دخو کبڑو لنی برا غلی دام دا شرم خبر دا چی دا سر او دا کبڑی کن دا سر پر ظلم کن پیغمبر خودی لچانی را لے گلے چی دی خلق سر کبڑے ہو روکانہ سیب پا میدان کے توشو ویدا پیغمبر نہ دیکھا مانے یری گی تدی پیغمبر وی خدا پیغمبر خدا دنیا دا 4000 سلو برابر طاقتی مال پا کبڑی دراش نبی علیہ السلام مبارک فرمائی مجبور شو میں چرا دا میدان تش نمکی زندگی دا پیغمبر علم بے زمانی دی خلق تماشے تا ادرے دل او دا خپل مرگری رازی و نبی علیہ السلام مبارک تا ہوئی چھے دا اللہ رسول گوری سڑے ڈیر بے پالوان دی دا اغا وجود تا چھے بڑی قتل او دا حضور پاک مبارک وجود تا بڑی قتل تعجب بدرن اغا دی یو اغا یو اتی وجود و مضبوط پالوان کبڑ مار میدان تا چھو وقت دی پالوانان یو خپل اندازی اخل کو تا اغا خپل وجود او دا اغا طاقت ورمقی کچھے دا ما مقابلہ دا فارس او درون پالوانان انہ دا کرنو دی بے سوک نبی علیہ السلام مبارک تے گوتی انہی والی زان را باندے وجنے خوکا معمولی دیکھا میں ورکلا نو گوری مل بش او پوئے کہ چی ماسر کبڑی نہ کئی حضور پاک مبارک کو فرمائی لزدہ کبڑو پیغمبر نیم کبڑو نیم را گلے خوطا مجبور کریم را دی خواشا چی دوارا سر مخامخ شو نبی علیہ السلام مبارک پا دی یو لاس دا یو لاس نو نیو او چی دیکھے ورکلا یو لاس چل سانٹے پی بوڑے دی دا سے سانٹے پی بوڑے دی چی چگے جوڑے کلے چگے غرق شو ما تباشم خلقوی روکانا دست آغا پالوانی دا یو دیکے درک لو آغا دے پوری در مائن سانٹے بوڑے دے او چگے لابیلے وے بچی را پاسے دے وی قسم پا خدا چی دا اللہ پیغمبر دے دا رشتون پیغمبر دے دا دا پا دے وجود کی دا طاقت انسانی طاقت ندے دا دا انسان طاقت ندے مالا خو چی لا سرولو میں گئی زما پا دے وجود غر را پرے وطا زما خو دا ہر وجود ندر دون خیجی او پاغا غٹ میدان کے ادرید او کلمہ شہادتی و اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولہ اللہ اغا پالوان مسلمان طاقت تا پیغمبر علیہ السلام گرلیر زیادہ و مضبوط او بہادری پا کسم روا بہادری بہادر نن خو مشر دلتا مشری کچھ میدان تا اوزی نو بیا کشری بیا مخکی کی گی نا ہر سالے بلورا چیخ پل رستو کی گی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک با پا میدان کی پخپلا مخی ولارو پخپلا مدینہ منور کی او دل یو پراپی گنڈو شوا وی دشمن را روان دشمن را گی او خلق داری تکے گی لی لخکر را روان دی پا مدینہ حمل کی نبی علیہ السلام مبارک دا بوت والحان یو اسو گو تالی شاب واسطی راولا او پا اس بانی کتم نوا دا پاس سادرم پینو بربند اسو پی ورسور شو او اسے دا مدینی منورین باروز غلو یو خوازی خلقوی سیب لخ کردی موزوی پریگ دیما یو خواب بلخوا اسے اوز غلو واپس راگے لم تراعو لم تراعو میرے گے مارا اینا شیر من قوسم اسم من لیدل اسم نشتا دا بہادری و دا نبی علیہ السلام پالوانی کے دل دا بادشاہ پا دربار کے لکہ اسم دا پالوانن پالوانی کے
او دا بادشاہ نامی گرا می پالوانو او اغا پالوان تا پا جن کی چانو را پردولی چس کم پالوان برا اغا غلو پا کبڑی ور اغا براو پردو اینام بے گوٹ دا دنیا اینامون اگٹر جو او پالوان بیلان کو چکا سوک طاقت پا کی مال دی راشی جنی دی بغدادی ور اغا غریب سڑے دے جزا و کمزور سڑے دے او صحیب جنی دی بغدادی دا ٹولو طریقو پیر دے لوئے سڑے تے جوڑ شوے دے چا دے تپوسو کدا مرتبہ خودے پس درکلا طریقے قادریہ کے راضی، نقشبندیہ کے راضی، سہروردیہ کے راضی، چشتیہ کے راضی، لوئی پیر دا پیرانو نا مرتبہ خودے پسدر پلا جنے دے بغدادی ویدہ پا یو سیز ہاں پالوان دے پخ پلے دے تیر وطم لوئی پالوان دے دا بادشاہ پالوان دے جنے دے بغدادی او جنگی گے او دا یو دے بل دے پالوانان نا پردی وی نامو نا گٹی چاہی تا پوسو کو مرتبہ خودے پس در کلا وی دا پالوانو ما چاڑو را پردولی نو ما بخلق را پردول اعلان با میو کچا کی طاقت ارادی شی یو زل یو لک را گئی وی دے ما سر کبڑیو کا چاہی لک تا میو کا تلی او دو دری لیشتے دی یا خدای پاک دل خکم یو سا پیلا ور کمری تب ٹیپ تے او لاغیر دے دا سنگ پالوان دے دی سنگ ما سر پالوانی کئی او لکرون وی چرا میدان تشا باس شاوی دے خوش ہوتا بادشاہ دی وزیران دی دنیا خلق جمع شو دے حیرانیم میں چی دس پیرے دے کہ دس بلا دا تو خود ما یو گوتے سر مل نشی راتا کہ دیکھا میں ورکا مل بشی چی اگا دا پالوانے اگا شیطا ورو خطو زمو ختم دیمو خطو نو قانون دا چی دا پالوانان مخ یو بل سر لاس ملے ہوگی تو خبرم یو بل سر کئی روستو پا پرزونو شی دے الک ما سر لاس ملے ہوگا ما تے دا وقت رنیز دے کا او دا لک ما ته وی چې ګورې د پهلوان نیما مړ مې نه کې خبره پټه واوره زه د رسول الله مبارک نوسی ما ډیر زیات غریب یم نارې لوګې تیریږي مهرباني وکړه ما ته ځان رو پرځوا چې نام وګټم ما ته ځان رو پرځوا چې نام وګټم پیسې وګټم زه غریب یم زما د نیکه خیال وساته مسلمانې او خدای پاکا دا خو پلوی اس اغا بادشاہ و وزیران وی چی گنی دی یو بلتا بوی چی زور رو ری موت زور رو ری وقتی پتی خبری خو پالوانا ان دغا کئی او که ما زان رو پر دو دی خو بے نامو گٹی خو زخو باو شرمی گم زخو برا سواشم خلق بوی چو رکوٹ ایلک رو پر دو زمان نوم خو با ختم شی انام خو پریده چی دیو گٹی نوم با می ختم شی او دنیا کی بدر سواشم خلق برا پوری خاندی لکه می ورا شنن دے دے ایمان او دے دین امتحان دے جنے دے نن دے دین امتحان دے نن بایا دے پیغمبر عزت گٹے یا با نم گٹے نن بایا دے پیغمبر ناموس گٹے یا با نم گٹے نن بایا دے پیغمبر احترام کے یا با خپل نم گٹے اس خدا سے ام نشم کو جدان لو گردن بادشاہ پوئے گی نو ما با کل دتا ویچ دل دیکا ورکولا کل بے مال را کولا اخوا دیخوا مخ کی روستو خلقم پویشو چی دا لک خورا کوٹے دیخو طاقت پاکے جو لیر دی لکا چی دا دی جونے دی بغدادی لدیکے ورکی اخیرا کی متدان رو گردا رو گردی را باین دا پاس سو دری دو خلقو لا سلو اٹھا پولا اینا میو گٹا چی اینا میو گٹا رسوا خوشم شیطان خورا تا دیری وسوسی واج جو لی وچه ده شپیلال ما او دشو ما نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم می پخوب کیورید او حضور پاک مال خوش خبری را کرد جنیدہ زما دنو میں احترام دیو که زما قدر دیو که فکر مکوا دنیا کی بزر